بسم الله سهل موبایل سنټر وایم حقیقت ته زه په صفانیت ته په مینه الفت ته ستا سره مې مینه ده تللی د پیغوره دي ورک د تلي خوره دي هېر د پلارو موره دي شپږ میاشتې اوسولې ستا مینه کې ستړی یم سم د لحد مړی یم زه بیا تا نیمګړی یم خدای پر تا میل کړمه سم ورته هریان مړ سو دا سړی ناځوان مړ سو ماته کلي خان مړ سو چې یې بېلولم پټه دوستي سمانه داسې خپلوي سمانه د غلا یاري سمانه په غلا یاري نه کېږي و شادي خانه او پرواز ته امید لارمانې ولدي ده یارانو دغه فرمایش دی یو تاریخ جانه میداره شاعر شمس الله تړون ژوندی دی پتا تړون شه د دیواله وهام سر د مځکې زه وهام ستا نارې په خوله وهام ولې نه پوهېږې ته زموږ د یارانه کاسي مینه مو پخه کاسي وکه فیصله کاسي چې جانان د چا دی اوس الله ما چاته پرېږدې یاره بیا کله راځې یاره زی خو هسې ځې یاره ما مه خبره وه چې ځم دغه بازار ښکلي ټول دي مطلبي ښکلي نه کوي یارې ښکلي په خوله یې غلط نسي دغه زما نږدې دوستان ټول د فیصلې دوستان نه دي د تنګسې دوستان ټول مې ازمویلي دي بیا په منظره راغلي وطن د ښایسته راغلي بند میټا چوک محمد آباد کوټه پروپریټر ایل یار مېلمه راغلي خدای ډېر خوشحاله شوم پر ما وتا دې ووایي بدوایي که ښه وایي خلک دې هر څه وایي د چا پروا مه کوه ستا د عشق نارې کوم د شپې شوګیرې کوم زه پر تا پیرې کوم نور در سره څه وکم شاعر شمس الله تړون هغه فرمایش دی وارث سره د حکمت خان سره د دې ټول ملګرو
داستا مغروري څه سوال یاره ستا لوی څه سول څنګه سوې د باغ مزدور مخامخ صفت کوي په شاله غیبت کوي دا څنګه الفت کوي اوس وکم په چا باور داسې دوستان څه کوم داسې خپلوان څه کوم داسې دوستان څه کوم چې تن څه کیسې جلا ستا سره مې مینه ده مینه مې شیرینه ده ګرانو قدرمندو زموږ پته یاد ولرئ خیال محمد شاندار موبایل زون بدیا پلازا کوټه پروپرایټر خیال محمد سمور ته حیران مرسو دا سړی ناځوان مرسو د کلي خان مرسو چې یې بې له علومو